الله وی کله چې راورسی د روح مریتا کله چې راورسی د روح مریتا وقیل من راق او خلق چې کیره سو کوی ډاکټر ولا راولی سو کوی دمګر ولا راولی سو کوی مولا ولا راولی سخت په باندې د زن کدن ډیر شي د دې زن کدن ګورې به انتها سخت دی او په موته باندې راځي الله دې هغه ورځ مونږ ته اسانه کړي ډیره سخته ورځ ده ډیره یو حدیث کې داسې راځي وایي د مرګ داسې سخته ده لکه سړی چې درې سوه ګوزاره په توره باندې لګي او عمر بن العاص رضی الله عنه هغه به دا خبره ډیره کوله وایي زه حیران یم هغه سړي ته چې د ده نه سا وزي او د ده عقل کار کوي او دی بیا هم نشي ویلی چې دا مرګ څه ته وایي لکه وایي عقل دې کار کوي خو ویې وایه که نه نو چې کله په خپله په عمر بن العاص رضی الله عنه باندې مرګ راغی د هغه زوی ورسره خوا کې ناست و عبدالله رضی الله عنه هغه ورته وایي پلارجانه تا به دا خبره کوله چې زه حیران یم هغه سړي ته چې عقل یې کار کوي او دی دا نشي ویلی چې مرګ سخته څنګه ده نن ته بیان کړه چې د مرګ څنګه سخته ده زه په هغه باندې زن کدنو هغه ورته وکتو وایي زویه ډېر څه نشم ویلی ځکه چې خبرې راته ګرانې وي خو داسې راته ښکاري لکه د اسمان چې په ځمکه باندې راولېدلی یو زه په منځ کې بند شوی یم او داسې راته ښکاري لکه چا چې د احد غر راوړی او زما په مرۍ باندې یښودی او داسې راته ښکاري لکه چا چې غني زما په دې بدن کې دننه کړي او هغه راکاږي او د هغې سره د ټول رګونه راوځي داسې سخته ده په ما باندې دا یو لویه سخته موږ ته پرته ده وقیل من راق خلق چغې کی کنه وایي څوک شتي دمګر څوک شتي ملا ډاکټر ول راولی الکه هسپتال ته ورسوي پلانیزي ته ورسوي پلانیزي ته ورسوي الله وایي وظن انه الفراق دغه دا چغې وایي خو الله وایي دې مړي ته یقیني پته چې زما د جدا کېدو وخت دی دا خلک هسې لګیا دي بنډې وایي وظن انه الفراق نشنا حال اللبياني والتفت الساق بالساق اللوي كلت يوزش بندي دا بندي سرا إلى ربك يومئذ المساق باغ ورز الله تمخامخ كيدي اما سوال داري مقصد زما دا خبري داو چه كل زما بندي دا بندي سرا يوزش او ستا پنڈی دا پنڈی سر یوزی شی پا غورز بللہ لسا جواب ورکو دا پنڈی دا پنڈی سر یو که دا دی سا مطلب دے مطلب دا دی یو دا دے کل چی پا انسان بنی دا زنکدن دا سخت راشی گا نا نو دا دیری سختی نا دے دا یو خپ دی بلی سر سم جوخت کڑی دی سی اکثر چی تا سو مڑی وینی دا گوی دا خپی دی سی جوختی دی یو بل سر دا تکلیب دا راسی دا خپی جوختی کڑی او یو معنی علماء دا کړی ده والتفت الساق بالساق او کله چې پنڈی د کفن یوزی شي د پنڈی د انسان سره د دې کفنوم پنڈی ده کنه د کفن سروم دی سری دی اولنې سر دی ته سروي اخرنې چې کوم دی د پنڈی وي کنه نو اخر د کفن یوزی شي د انسان د پنڈی سره الى ربک یوم اذن المساق هغه ورځ الله ته مخامخ کېده دي الله نه تله دي نو زما سوال تاسو نه دقه دی چې نن د شپې کور ته لاړ شئ یو پنځه منټه به زما دې سوال له جواب وګورئ چې کومه ورځ زما پنډۍ د پنډۍ سره ولګي په کومه ورځ چې د کفن پنډۍ زما د پنډۍ سره ولګي په هغه ورځ به زه الله ته څه ویمه زه هم د خپل حال نه ښه خبر یم ته هم د خپل حال نه ښه خبر یې